د همدې خبر په دوام په تیرو شلو کلونو کې د لومړي ځل لپاره د ډالرو پر وړاندې د افغانیو بیه په کمساري توګه رالوېدلې ده. افغانۍ اوس د هر ساعت په تیرېدو خپل ارزښت له لاسه ورکوي. ستونزه څه ده او حل لارې کومې دي؟ په دې اړه د افغانستان بانک له پخواني سرپرست واحدالله نوشیر سره خبرې کوم چې په سکایپ له پروګرام سره ملګری شوی دی. نوشیر صاحب سلامونه، پروګرام ته په خیر راغلی. د افغانیو ثبات ولې زیانمن شو او څه باید وشي چې وضع له دې بدتره نه شي؟ ډېره مننه. اول که تاسو وګورئ، هر کال افغانستان سره شاوخوا د 8 میلیاردو امریکایي ډالرو مرستې کېدي چې دا مرستې اوس نشته او یو خلای رامنځته کړې ده. دویمه موضوع دا ده چې د افغان اقتصاد څخه کیپیټل فلایټ یا سرمایه بیرون ته ځي چې دوی هم ډالر په بازار کې کم کړي دي. دریم دلیل دا دی چې شاوخوا 15.9 میلیونه افغانان بیرون میشت دي او دوی هر کال شاوخوا 800 میلیونه امریکایي ډالر افغانستان ته رالیږل چې دا هم اوس اغیزمن شوي دي او په هغه کچه نه راځي. څلورمه موضوع دا چې د افغانستان بانک ارزښت شتمنۍ کنګل شوي دي. او اخرانه پنځم دلیل دا دی چې په بازار کې اوازې یا سپیکولیشن هم ناوړه اغیزه کوي. صحیح. د افغانستان بانک د نوې رهبرۍ بیوګرافي مې لوستله، دوی کې مسلکي کسان ډېر کم ښکاري یا نشته چې په بانکدارۍ کې تجربه ولري. مرکزی بانک اوس څه ډول یوې تګلارې او رهبرۍ ته اړتیا لري؟ تاسو کو وګورئ، موږ باید په دغه پروسو باندې بحث وکړو چې څنګه کېدای شي چې دغه موضوع د حل لارې راوځي. اول خو طبیعي ده چې مرسته کوونکو هیوادونو سره همغږي پکار ده تر څو اول د افغانستان کنګل شوي پیسې راخلاص شي او عین وخت کې هغه مرسته چې بخار اتلي که باغه کچه نه وي کم از کم یو مقدار افغانستان ته راشي. دویمه موضوع دا ده چې اوس مهال کیپیټل کنټرول چې ورته وایي، یعنی هغه سرمایه چې بیرون ته ځي په هغه باندې کم از کم په لنډ مهال وخت کې بندیز ولګیږي. دریمه موضوع دا ده چې نوي ابزارو باندې کار وشي، لکه د سکوکو که د جاري سکوک وي که د مرابحي سکوک وي، مالیه وزارت کولی شي چې دا بازار ته راوباسي تر څو اضافي افغانۍ بازار نه راجمه کړي. همدارنګه حکومت کولی شي چې د افغانستان بانک کولی شي چې هغه سکتورونو ته پور ورکړي چې هغوی پیداوار یا پروډکشن کوي تر څو د انفلاسیون مخه ونیول شي او افغانۍ ته تقاضا هم ډېره شي. د صرافانو او سوداګرو سره بهتره همغږي کولی شي چې دغه ننګونه یې سرخوږې ته ډېره بریده حل کړي. همدارنګه د افغانستان بانک کولی شي چې ولس پانګوالو او سوداګرو ته ډاډ ورکړي او اعلامیې خپرې کړي. مثبت دوه مثبت خبرې تاسو ته کوم. یو دا ده چې افغانستان پوروړی نه دی، نو کله چې په هیواد کې یو پور وي او یو د وارداتو لپاره، موږ ته ډالر یوازې د وارداتو لپاره اوس مهال پکار دي، پوروړی نه وي. یو دا خبره ده. او بله دا ده چې زموږ واردات هم ترې وبریده کم شوي دي، نو دا هم یو مثبت خبره ده چې ډالرو ته تقاضا او سهار د پورې کمولی شي. صحیح. تاسو مسایلو ته په ترتیب اشاره وکړله، اما د افغانیو د بیو راټیټېدل به په لویه کې په اقتصاد او سوداګریزو راکړو ورکړو څه اثر وکړي؟ تاسو پوهیږئ چې همدا اوس په کابل او د هیواد په نورو ښارونو کې د توکو بیې لوړې شوي دي، د تیلو بیه لوړه ده، د خوراکي توکو. دغه ستونزه څونه جدي ده ستاسو په نظر؟ تاسو که وګورئ، کله چې ارزي د افغانیو ارزښت راکم شو، دا په انفلاسیون رامنځته کوي. دا یو اغیزه ده، مهمه اغیزه ده. دویمه دا ده چې صادرات لوړوي او واردات راکموي، ځکه چې واردات قیمته کیږي، چې دا یو مثبت اړخ دی. دریمه موضوع دا ده چې هغه افغانان چې په بانکونو کې پس انداز کوي، هغوی کېدای شي دې کې فکر وکړي، ځکه چې که دوی خپلې پیسې پس انداز کې واچوي او کله چې بانک بیرته دا پیسې ورکوي، نو د افغانو هغه ارزښت به پاتې نه وي. همدارنګه بانکونه چې دي کېدای شي پور چې ورکوي دوباره فکر ورباندې وکړي، ځکه چې افغانۍ چې کله بیرته د پوروړو نه اخلي، نو کېدای شي هغه ارزښت یې نه وي پاتې. یو بله موضوع دا هم مهمه ده چې که تاسو وګورئ، په نړیواله کچه باندې هم د انفلاسیون کچه لوړه شوې ده، نو موږ به په دوه نقطو کې د فشار لاندې راځو. یو خو د افغانۍ د ارزښت کمېدو په دلیل باندې، او بل نړیوال انفلاسیون چې لوړ شوی دی. راځئ چې د شتمنیو په مسلې باندې لنډه کتنه وکړو. د امریکا حکومت یو ځل بیا ویلي چې د افغانستان شتمنی نه ازادي، اوس چاره څه ده؟ بدیل لارې څه دي؟ فکر کوم چې دغه د تخنیکی موضوع سره سره یو سیاسي موضوع هم ده.
چرته دغه سي یو هيئت یو شورا جوړ شي ترسو د کې د افغانستان هغه خلک چې خوخه د بانکداري د مسلک سره نږدې پاتې شوی دی او هم نړیوال سره خېړي کې لري لکه نړیوال بانک سره ايم اف سره همدارنګه د امریکای مرکزی بانک سره او نورو نړیوالو ادارو سره ترسو په دغه موضوع باندې کار وشي او دغه کنټرول شوی شتمنۍ ازادي شي. صحیح د سپینې ماڼۍ ویاند د پیسو د نه آزادولو په تړاو درې دلیلونه وړاندې کړي دي. په دې کې یو دلیل دا دی چې په محکمه کې د سپتمبر د 11 نیټې د بریدونو په تړاو یو دعوا روانه ده. د قضیې حقوقي بوت د شتمنو آزادول ستاسو په نظر څونه ځنډولی شي نور؟ په لکه مخکې چې ما وویل دغه موضوع کېدای شي مختلف ابعاد ولري، کېدای شي سیاسي وي، حقوقي وي، اقتصادي وي. نو زما خپل وړاندیز بداوی نړیوالو نم هلم دا د غوښتنه مودا ده چې اخر دورځ کې خود دغه اغیز په عام ولس باندې کیږي. اوس تاسو خپل ویل مونږ هم خبرې پی وکړي چې کله د افغانو ارزښت کم شوی دی، د انفلاسیون رامنځته کړي، نور ستونزې او ننګونې او سرخوږي جوړ کړي دي چې د عام ولس ورسره مخامخ دی. نو هله مو همدا ده چې یو مذاکرات وشي، په دې خبرې وشي او دغه شتمنۍ یو میکانیزم د لارې آزاد شي ترسو د افغانستان اقتصاد باندې کوم ناوړی اغیز دا خو لاندې مهاله اغیز باندې مونږ خبرې وکړو. همدارنګه حکومت مهاله او منځ مهاله اغیز هم لري. صحیح تاسو پوهیږئ چې طالبان په کراتو دا غوښتنه کړې ده چې د غشتمنۍ دي آزاد شي. د نیویارکر د مقالې لمخې طالبان خو پوهېدل چې حکومت ورته سپارل کیږي، ولی دوی د دوهې د مذاکراتو په جریان کې اقتصادي مسایلو ته توجه ونه کړه، اوس به ښایي د غستونځ نه وای. زه خو د دوهې تړون جزئیاتو نه نیم خبر. دا یو ښه نقطه تاسو ورته اشاره وکړه چې په هغه وخت کې هم په دې بحث شوی و. خو اوس مهال ته وګورو، زه په دې باوري ما چې د افغانستان ارضي شتمنۍ په تیرو کې تاسو ته معلومات دی چې د افغانستان بانک په کال کې د 2.4 میلیارد امریکایي ډالرو په ارزښت امریکایي ډالر بازار ته وړاندې کول او همدغه دلیل و چې افغانۍ یو ثبات پیدا کړی. دغه په نشتون کې دغه ننګونی اوس پیدا شوې دي. نو بیا به هم خبره تکراری شي چې زما په نظر باندې چې په دې باندې یو مثبت مذاکرات وشي ترڅو دغه شتمنۍ آزاد شي. د افغانستان بانک په خوانی سرپرست واحد الله نوشیر ستاسو له حضور او توضیحات څخه ډیره مننه کوم. شپه مو په خیر. تتمنو مننه.